السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو مینوالو جوړ بای خوشاله بای او راغلی وو چکدری ته او زوبا زمنګ یو خوب دوست منګ دعوت راغلی دی چې سودیر خان دی او تعلق یې د علی مسره چکدری سره دی تاسو موږ سره په دې ویډیو کې اوسئ موږ به تاسو ته د کیمرې په سترګه باندې دا ټول علاقه ښیو سویل بھائی دا مالک سیب دے او ماتا نم خپل نہ خی نم راتا وہ خیا کنا Thank you.
Come on. ما شاء الله هذا دي مارخور صار دي اوريجينال لا اوريجينال ليها لا موږ چترال نه راوړي وخت دی مو خور دی او دام بیا اسلام آباد ته لېګل آل تم بیا سپاکو ها هازه یو بارم دی شاهی محل نه نه سر